امام قرطبي رحمه الله په الجامع لاحکام القرآن کې یو روایت نقل کړی دی او هغه په تفسیر جمل کې هم راځي چې 3 کسان دي چې رب لا یزال د هغوی دعا نه قبلوي. 3 کسان دي. دغه 3 کسان چې یادیږي هر مسلمان ورور او خور بیا لږ په خپل ځان کې وګورئ چې په هغه 3 کسانو کې خو به تاسې نه یاست چې د کم چا دعا رب لا یزال نه قبلوي. دا یو لویه بدبختي ده چې دعا کوي لیکن قبلیږي نه. 3 لا یستجاب دعاؤهم. 3 کسان دي چې د هغوی دعا نه قبلیږي. اول آکل الحرام، د حرامو خوړونکی، حرام چې خوري. نن سبا ډیر کاروباریان داسې دي چې د حلال او حرام د جایز او ناجایز تمیز نه کوي چې څنګه یې بس لاس ته راوړي په دغه تلاش کې وي. د مسلمان سره ظلم، په ظلم باندې کم شی خپل لاس ته راوړل، په دوکه باندې راوړل، په دروغو باندې راوړل، په غلا باندې راوړل، په هر داسې شي باندې خپل لاس ته مال راوړل چې هغه د شریعت خلاف عمل وي، دغه مال درته حرام دی. نو کم څوک چې حرام مال خپله وخوري او په خپل اولاد باندې، په خپل کور باندې دا حرام وخوري، نو دعا یې نه قبلیږي. په دې کې نن سبا څومره زیات مسلمانان مبتلا دي، هغه د دې حرامو څخه ځان وساتي. ډېر داسې مسلمانان دي د رشوت څخه دوی مخ نه اړوي، د غلا او دروغو څخه، د ظلم څخه دوی مخ نه اړوي، او د سود ربا څخه دوی مخ نه اړوي. دا ټول حرام مالونه دي. او بیا دغه یې لا هم په زړه کې وي چې زما دا دعا ولې نه قبلیږي، او زما دا بچیان، زما اولاده ولې دومره بې تربیې ده. نو ته چې حرام په خورې، نو د دوی دعا او ستا دعا به چیرې قبوله شي او د دوی تربیه به چیرې وشي. کم انسان چې په خپل اولاد باندې حرامه ګوله وخوري، په دغه اولاد کې د شیطان یو رګ پیدا کیږي، د شرارت یو رګ پیدا کیږي. نو دې ته باید مسلمان یو څه توجه وکړي. 2 ومکثر الغیبه. دا مرض بیا په ښځو کې هم زیات دی چې کښیني بغیر د غیبت څخه بل کار نه لري. نو کم څوک چې زیات غیبت کوي او مجالس ناسته ولاړه د غیبت څخه خالی نه وي، د دې دعا به نه قبلیږي. غیبت دې ته وایي چې ته د یو مسلمان خبره کوې، هغه مسلمان په دې مجلس کې حاضر نه وي، ته د هغه خلاف خبرې کوې، نو دې ته غیبت ویل کېږي. هغه که د هر شي سره تعلق لري، د مال سره، د نسب سره، د جامې سره، د دنیا سره، د اخلاقو سره، د عباداتو سره، د هر شي سره چې تعلق وي چې ته په هغه کې داسې خبره وکړې چې د هغه نه یې خوښه، هغه په دې مجلس کې حاضر هم نه وي، دا غیبت سو. نو کم څوک چې غیبت کوي، هغه دعا د بلا یزال نه قبلوي. 3 دا مرض هم په ډېرو مسلمانانو کې عام دی. ومن كان في قلبه غل او حسد للمسلمين. د هغه چا دعا رب لا یزال نه قبلوي چې د ده په زړه کې حسد او کینه او بغض دی د مسلمانانو سره، د بل مسلمان سره په زړه کې بغض، کینه، حسد دا ساتي، نو د دغه دعا هم نه قبلیږي. نو اوس تاسې لږ دې ته خپله توجه وکړئ چې ته په دې 3 کسانو کې داخل یې که نه. آیا یو وخت حرام خوړلی دی که نه؟ لږ خپله تیره زمانه را لحاظ که او په وروسته کې هم فکر کوه. 2 غیبت دې کړی دی که نه؟ لږ خپل مخ کې ژوند ته وګوره، بیا وروسته هم احتیاط کوه. او 3 کې هم لږ توجه وکړه چې د مسلمان سره ستا په زړه کې کینه، حسد، بغض شته که نه؟ نو د دغه 3 اعمالو څخه باید هر مسلمان ځان په کلکه وساتي
نو رب العزال به بیا دعا قبلوي. ستاسي د اسلامي پوښتنو جوابونکی مفتي حکیم الله صابر الحنفي صاحب.